چینل آنلاین باندې زه تاسو ته خوشامدید یم او نن نیو لیکچر سره تاسو په خدمت کې حاضر یم. نن سره کوم نوې ټاپک دی هغه دا دی سره نن د ډیزاین دغه ډیزاین کې اول کې موږ سره د پیج سیټ اپ او سلاید اورینټیشنز موږ سلایډز راخصې دي څه سلایډز باندې مو کار کړی دی خو مغه سیم ته ډیر کار پاتې دی څه دا سلایډز مو د سی کنډیشن تابع یو هغه موومنت کنډیشنز ته یو فائنل کنډیشنز ته یو مثلا نیمو څه کوم ایم دی هغه بینولې دپاره ایکسپلین کولې دپاره موږ صرف په دغه کنډیشن کې ډیزاین مو پراپر ډیزاین نه کار شروع کیږي هم کې یو دغه انسرټ کې موږ سره کوم شونه سره هغه تقریبا ټیبس ګروپ اف ټیبس کې څه آبجیکټس او څه ټولز ټیبس سره هغه مو ټول ایکسپلین ک نن ورځو ډیزاین ته څه ډیزاین کې اول کې پیج سیټ اپ دی څه دا پیج سیټ اپ مو تیار کړی دی خو دا لږ کې هغه مختلف دی هغه د سي مختلف دی چې موږ سره کوم ډیزاین دغه کې پیج سره دی اول کې دا سره دی څه د پیج سیټ اپ کې سلاید سایز پر اور ون سکرین شو د پاره څنګه کې د دلته وړو کې ټریګر باندې کلیک وکړئ د غزینه ته جوړوا شي اول کې آن سکرین شو اور 6 ریشو 9 نو مو سره دا کوم د فل سایز دی هغه نه بعد کې 6 ریشو 10 دی هغه نه بعد کې 8:1 وټ سایز دی هغه نه بعد کې 11:17 اور ټابلیټ دی هغه نه بعد کې دا وړ سایز دی کوم سایز ته غوړي دي کې د هر یو سایز اون ته وکړه کسٹم سایز ته راشه کسٹم سایز کې ته دلته ولیکا څه صورت غوړي دا ویت کې ولیکا اور دینه بعد کې اول کې ویت کې ولیکا بیا مثلا هایټ دی هایټ کې ولیکا نمبر اف سلایډز فرام سوم نه شروع کړئ دینه بعد کې ته دینه ولیکا دینه بعد کې مثلا رات کې اورینټیشنز کې سلایډز دی سلایډ نه بعد کې مثلا پورټریټ دی لینډسکیپ دی اور دی جو کې مثلا نوټس دی نوٹ چی شے دے نوٹ وز ته خیم سره نوٹ چی شے دے اور هاند آؤٹ اینڈ آؤٹ لاین دی اور پورټریټ کې غوړې ته لینډسکیپ کې غوړې ته کوای شي دو چی شے وی دو صرف اور صرف دا سره نوٹس دی دی کې مو نوٹس کې لیکل کوای شو سی وہ غپ باره کې مو کله نوٹس لیکل کو نه هاري وہ کلیک to add notes دا کلیئر کر دیتا لیکل دی تا ته کوم سایز کې غوړي پورټریټ کې غوړي د ستر کې سه غوړي نه کاندخ سایز ته مو دوباره نوزو نه دی جو کې مثلا لیکل دی اور نوٹس هاند آؤٹ اینڈ آؤٹ لاین دی آؤٹ لاین دی جو کې مثلا اویلیبل دی چې دی باندې مو مختلف قسم تا کار کوو وس دینه بعد کې مرچو اور سلاید اورینټیشنز تا ندی کې پورټریټ سایډ ته غوړي د سی پیپر سایز کې د خو سلاید همیشه د فار لینډسکیپ کې وي مسره دی سایز کې اویلیبل وي چې دی کوم سایز دی هغه مسره اوریجنل 4:3 دی خو دینه بعد کې مسره کله خلو یو 4 کالن یا 6 کالن دا هغه نه بعد کې فل سایز خلو کله دا مسره دی پوزیشنز کې وي کله ز سلاید شو کوم سلاید شو ته روشن به پور نه بعد کې صرف او صرف سلاید دا شه دی خدا فل سایز نه دی مسره دی خپل کوم ریشو دی هغه مسره دا دی چې زه کله ډیزاین ته روشم دی ډیزاین نه بعد کې مو سره دی ریشو څه کومه دی هغه جست ون اول کې سلاید شو ریشو اور دی پوزیشنز کې وي څه کسي زه دی پوزیشن ته روشم سلاید شو ته بیفور څه کله کلیک وکم نو مو سره اصل کې فل سکرین باندې دا شی مو سره اویلیبل وي اوس اسکیپ مو الو اسکیپ نه بعد کې زه روغم ډیزاین ته ډیزاین نه بعد کې مو سره سلاید اورینټیشنز دی اورینټیشنز تو سیولې د کوم ټایپ ته غوړي هغه نه بعد کې زره څوم لک سلاید ته حسن ویر کوم لک ډیکوریشن ویر کوم لک ډیزاین ویر کوم لک ایډیټینګ کوم هغه کې څنګه کوي شي اول کې تیمز څه ځکه روشم د تیمز کې د ټریګرز سره روشم دی ټریګرز کې کلیک وکم دی کې مو سره څه بنای هوی ټمپلیټس اویلیبل دي څه تیمز اویلیبل دي څه دغه تیمزونه ز مختلف قسم تا کار کوي شم هغه څنګه خسته شم زیاده سي کوي شم لکه اول کې مو سره کوم تیمز سره د افیشل تیم سره د دی افیشل تیم باندې کله ز کلیک وکم دا مو سره افیشل تیمز کې مو سره خپل سیم لکه څنګه افیشل تیم دی دینه بعد کې یو اندغه ټریګر کې دوباره کلیک وکم د تیم سره روشم ایدی بیک گراوند مو سره چینج شو دبل تر روشم ایدی داشه بیک گراوند شو دبل تر روشم زه کوم یو پیج تر څوم د هر یو پیج بیک گراوند مو سره کسي اعلان دی سایډ کې کسوې دغه ځکه مو سره چینج کیږي دا دی تراشم پیج نمبر دی دغه تراشم مثلا دی تا اغنه بعد کې کوم سایز دی زه راتوم د سی هر یو تیمز بدلواشم مثلا فور ایگزامپل مودا یا د باندې یا مثلا دی باندې کوم چوایس کو لکه فور ایگزامپل مودا چوایس کو څه شو مودا چوایس کو دی فوز بوټم پوسبل لیدو الګ ډیکوریټ شو هغه نه بعد کې مثلا بل تر روشم نه بعد کې بل تر روشم نه بعد کې بل تر روشم 10 سلاید مو سره اوس د سی کنډیشنز تر هغه څه دی کنډیشنز کې ز کور کوم دی کنډیشنز کې ز کواشم دا مو سره تمنیل دی د سایډ ته کوم تمنیل دی دی سلایډز کې آوټ لاینز کې مو سره د سی وی سره ټول بری هی آوټ لاین نه بعد کې سلاید تر روشم
څه هغه ځکه اول کې تاسو کلیپ بورډ لیدل او دا جست فرام هغه کلیپ بورډ دی او تمنیل دی چې دی تمنیل کې آوټلاین کې چې موږ سره څوره لیکل دي هغه موږ سره دی کنډیشنز کې بری هیڅ آوټلاین یو مطلب ای پیج شکل کې موږ سره بری هیڅ هر یو پیج دی جست فرام دسي کا سلایډ کې کسي سلایډ وایس کسي تو کوم سلایډ تر اچي کوم سلایډ ته خو اخوي چیرې ته سلایډ یو بل سره ریپلیس کوم دا سلایډ ونی سي دوی مانځه وچا دا سلایډ بخپل منځو کې ریپلیس شي که مثلا دا سلایډ غوړي څه دا سلایډ ز پوس په خجوم دي سره ریپلیس دسي کوي شي اندي کې موږ سره دا غږ کې مارکس ته مارکس آرټس ته یو د کې مارټ آرټ دی مارټ آرټ کې مې لیکلي دي جست فن د هارې و نما دی کې ته کوي شي خو جست فن موږ صرف او صرف دي زونه دا کوو چې موږ سره کوم ای دي ټیمز دي دا شي ټیمز مو وچول دي نه هر یو تر څم کسي هر یو سپیسیفیک کی ټیمز دی هغه ټیم سره هر یو سایز چینج کیږي خو دسي ټیمز وچا یو مثلا دا ټیمز ته نه دي خو آنلاین نت لوډ سره نت نه بات کی ته هغه والا سافټویر ای دا پاور پوینټ پریزنټیشن والا دی ټیمز ویر کوي دي ټیمز کې ته ځون خپل ټیمز کوي شي سره کلی ټیمز وی سره ته د جو کې چوي شي لکه هغه څنګه هغه دا شي مور ټیمز ما آنلاین تاسو ته سره غدر سره آنلاین نه دي جو نه هم سره وښ نت او کې اویلیبل نه ده څه کوو سرچینګ کوو هغه نه بعد کې مو دا راخسته شو دینه بعد کې دلته ته براوز بای فور ټیمز لپاره ته ټیمز لپاره کسي تو ټیمز ډاونلوډ کړی دی دینه بعد کې مثلا فور ایگزامپل د ټیمز د نت نه ډاونلوډ کړی دا ټیم باندې جون ډاٹ ډاکس باندې کلیک وکړه که مثلا انداسه نامې باندې تو سیو کړی دی جست ون اوپن کا په دغه تو سره جست ون ټیمز اوپن شي هغه نه بعد کې مو سره بل چې دی بل د مو سره سیو کرنٹ ټیم چې کوم تو سره دا ټیم در سره د ته سیو کړي کلیک ونی وکړه دلته ټیم نمبر واست هغه نه بعد کې د ستر کې سره سیو شي کسي په مته کوئی زر ډیسټاپ باندې وچوم ایکستنشن چینج کړي دینه بعد کې دغه کې ټول د سره اویلیبل دي خدای دې ټیمز پاور پوینټ پریزنټیشن دا دی ریپلیس کوي او جست ون ریپلیس کوم ون باندې مو چالو وینډو ډی بٹن سره لوډم دینه بعد کې مو سره کوم د ټیمز اویلیبل دي ٹھیک دا د ټیمز څه شو د دې ټیمز د سمو ټیمز خلاص کو د ټیمز کې مو کوم ټیمز اخیری کې چاله او مو سره دی کنډیشنز کې ټیم اوپن شي څه شو نو دې طریقې سره د ټیمز افیکټ کوي شو اپلای یو نه کوي شو اوس مو سره دی کلر دی مثلا فور ایگزامپل دی کلر تو لک خواخ نه دی دا پوس کوم بوټم ایریا دی دی ټاپ ایریا دی د ټاپ ایریا کې تو څه ایڅ خواخ نه دی هغه نه بعد کې ته کلر سره ورشه کلر کمبینیشنز کې دا اوس بل کلر کمبینیشن شو کسٹم کلرز د موجود کړی دي کسٹم کلرز دا کسٹم 1 کسٹم 2 ادوا په وینا می سیو شوی دي دینه بعد کې مسره افیس ته هغه نه بعد کې مسره گری سکیل مثلا د کی کوم یو راځي پوسټ کوم سترګې را کوم کلر ته خواښ شو نه بعد کې دا ته چینج کا دینه بعد کې کریټ ا نیو ټیم کلرز دینه بعد کې ته خپل جوړاوي شي هغه جوړو دینه بعد کې کسو مسره مثلا اوریل له هغه نه بعد کې مسره فلو ده فلو باندې مو کلیک وکړو جست من دا شي جوړ شو دینه بعد کې زه سره دی کلرز ته دی کلرز کې مو یو جست من دا کلرز وچولو جست من ته اپلای کوټولو باندې سیم کلر اپلای شو کبه مثلا دی کلرز کې ته چینجز کوي اور ایدی کلرز سره شي ایدی کلرز کې دلته تو بیک گراوند کې دا ور کړی دی ایدی بیک گراوند ته دا شي چینج کې دا ټیکس چینج کو هغه نه بعد کې ټیکس بارډر د ټیکس بارډر لایټ تر شي ته مثلا دی کې دا چینج کو دا دوه سره دا چینج کو هغه نه بعد کې ټیکس بارډر ډاک د ډاک ته دا سی ته وایي نه دا چینج کوم د تر کې سره دا تو چینج کو هغه نه بعد کې ټیکس بارډر بیک گراوند د لایټ ټو د لایټ ټو کې مو یو بل کلر وچولو بیک گراوند کې دا شی تر کې سره وکړو خو ډیر شوخي شو هغه نه بعد کې مو د لپاره یو لایټ سیم ورډ کې بل کلر وچولو بیا اس اینڈ 1 د اس اینڈ 1 ته زرو هم اس اینڈ 1 کې مو چینج کو دا دوا اس اینڈ چینج کو هغه نه بعد کې اس اینڈ 2 ته هم اس اینڈ 2 ز چینج کوم اس اینڈ 2 کې مسله څه د کومې دی ګرافیکس دا چینج وو هغه نه بعد کې اس اینڈ 4 ته راوم اس اینڈ 4 کې مو وچولو دي کې مسله دا دي کې نه انسایډ کې دا چینج وو اس اینڈ 5 ته راوم ز اس اینڈ 5 کې ز چینج کوم مثلا مو وچولو دي کې دا لاست ون دا چینج وو هغه نه بعد کې اس اینڈ 6 ته راوم اس اینڈ 6 کې څه کله ز چینجز کوم اس اینڈ 6 کې مسله دا دینه بعد کې اس اینڈ 6 نه بعد کې لینکس ته راوم دا دوا لینکس دي دا لینکس یو بلو ټایپ کې دی یو پینک وغیرہ کې دی پرپل کې دی څه کله ز دا چینج کوم نو جست ون څه دینه بعد کې دی باندې کلیک وکوم یو جست ون روشم رائټ ته نمبر رائټ کو هغه نه بعد کې دا فالو اٹ کوم لینک دی اور هایپر لینک دی هایپر لینک باندې کلیک وکوم دا مو بل ټایپ کې جوړ کو څه فور ایگزامپل اور دی ټایپ تا یو مثلا دی ټایپ تا مو چینج کو یو دینه بعد کې لګ دی تا شو کو دا بریه نه دا مو چولو هغه نه بعد کې سیو مو کو څه کله مو سیو کو د مو سره دی کلرز کې کسي دي جو کې دا شي تر کې سره سیو شو دا هغه نه بعد کې دا کسي نه
ویری والا د تھرڈ ون پوزیشنز کې ولیدو دا ډیر ډیم ټایپ کوونکی شو نو هغه نه بعد کې مې څه کله جوړو نو ټوکي او ټو نه بعد کې زه سوال کسټمز ته یو کومې دي کله دي نه بعد کې مثلا مودا چایس کو دې طریقې سره زه کوای شم دا ویډیو مو سره دلته اختتام پذیر کیږي نو اجازه غواړو اوکې الله حافظ